شریعت نظام په ننګرهار، تخار، پروان او بلخ ولایتونو کې پر 8 مجرمینو او متهمینو د تعزیري سزا حکم تطبیق شو. د بلخ ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 449 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 444 وثیقې هم اجرا کړي دي. د پکتیا ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 506 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 115 وثیقې هم اجرا کړي دي. د کندهار ولایت ښاري ابتدایي محکمې په یوه میاشت کې 390 دوسیو ته رسیدنه کړې ده. د سترې محکمې د امنیتي او اجرایوي چارو ریاست اړوند د حضرت خالد بن ولید رضی الله عنه د تعلیمي مرکز له قومندانۍ څخه 127 تنه مجاهدین فارغ شول. د کابل ولایت مرافعه محکمې د وثیقو د تصحیح کمیسیون په یوه میاشت کې د 89 وثیقو د تصحیح قرارونه صادر کړي. د بدخشان ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 228 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 314 وثیقې هم اجرا کړي دي. د غزنی ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 395 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 199 وثیقې هم اجرا کړي دي. د کاپیسا ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 346 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 190 وثیقې هم اجرا کړي دي. د کندوز ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 150 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 240 وثیقې هم اجرا کړي دي. د هرات ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 1529 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 1342 وثیقې هم اجرا کړي دي. د تخار ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 991 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 415 وثیقې هم اجرا کړي دي. د فاریاب ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 319 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 338 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بامیان ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 280 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 208 وثیقې هم اجرا کړي دي. نظام کا د شریعت نظام